نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد د تابعین د واقعات او د حالات په سلسله کې د جلیل القدر مشهور تابعی عامر بن عبد الله تذکرہ کولې کی عامر د دې نوم دی ابو عمر د کنیت ته د والد محترم نومی عبد الله دی او د تابعینو په منځ کې بے انتہا مشہور تابعی دے کعب احبار چی دی امتی و مشہور انسان دے اغد دا متعلق ویلی راہب ہذہ الامہ دی امت راہب چی دا دنیا نے بالکل مخ اڑولے او جن ٹول پہ عبادت کے تیرے او نسبت دی ٹول امت طرف تکڑے مطلب دارے چی پہ دی امت کے پہ دی صفت کی دتا یو انتہا او یو کمال ورتا حاصل لے القمه ابن مرصد دام یولی او جلیل القدر صحابی دی تابعی دی دا وی انتہا زہد الی ثمانیہ د دنیا دا بی رغبتی د دی انتہا پا اتو کسانو مانی شوی بی مقدمتهم عامر ابن عبداللہ التمیمی او د دی پشورو کی بالکل عامر بن عبداللہ التمیمی دی یعنی د دنیا نا کم بی رغبت خلق چی تیر شوی د اخرت فکرمن خلق چی تیر شوی دی باقی کی د دوی د نظر متعلق اته کسان بی انتہا مشهور دي او پدی اتو کسانو کی یو کس د عامر بن عبد الله هم دي الله پاک دی لا عجیب صفات ور کړو او د تابعین ټول صفات عجیب وو زکه د صحابه کرامو خصوصی شاگردانو او زیفاق صلی الله علیه وسلم په مهنت او کوشش سره صحابه کرام تیار کړو او صحابه کرام چې کومونو د زیفاق صلی الله علیه وسلم د هغه تعلیمات پرانا کی هغه تابعین تیار کړو دو صفاتونه د صحابه کرام او د تابعینو به انتها مشهور دي او د ټولو په منځ کې مشترک دي یو صفت ته علم د علم خدمت او د عبادت او زهد ټول تابعینو کې او په ټولو صحابه کرامو کې دا صفت موجود دي چې ټول علم سره محبت ساتي او د علم خدمت کوي او ټول د دنیا نه بی رغبتی کوي او په عبادت کې شوق او جذبه او رغبت لري عامر بن عبد الله د ډیرو لوی لوی صحابه کرامو سره پاتې شوی دی د لوی لوی صحابه کرامو شاګرد دی او د لوی لوی صحابه کرامو نه روایت هم کړی دی ډیره زیاته زندگی او خصوصی تعلق دے دے جلیل القدر او مشہور صحابی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا تیر شو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا غا پا خصوصی شاگردانو کی دا دے پا خصوصی ملگرو کی دا دے او پا دا مانی دیر زیاد خصوصی محنت کرے دے جون دا پا خپل پا دریو حصو کی تقسیم کرو یو حصے دا جون دا سوا چی پا جماعت کی بے حلقہ لگولی و دا بسری پا جامع مسجد کی او د قران پاک او د احادیث مبارکه او درس بیکو علمی مشالاوه دیم د زندگی حصہ په خلوت او په عبادت کې تقسیم کړي و ځان لزه کې و چرته بس ولاړو او عبادت بیکو او دریم حصہ د دوی په جهاد کې تیر شوی ده دومره حدا پوری جهاد کړي دي چې د په دور او په زمانه کې کم ځای کې کم جهاد شوی دي تقریبا پټول جهادونو کې د شرکت کړی دی او د عبادت دا حالو یو ځل یو قافله روانه وه د بصری یو کس په خپل باندې وای چې زه په دې قافله کې وم او چې کله موږ سفر وکړو ماسوتن نفس یو علاقه یو ځای ته موږ ورسیدلو او د قافلې کم مشر او امیر چې هغه ویل دلته شپه تېره کوي آرام وکړي زه د پسې روان وم دا داسې یو جاله شانتی وا د خشاک یا د سانګو د ونو بوټو دا د هغې خوا ته نږدې شو بارې خپل اس وتړو ګیې راټوله کړله او هغه اس ته یې واچوله او هغې کې دنده پټ یو کنارې ته د یوې ونې د لاندې ودرېده ډېر زیات اوږد منځې وکړو بې انتها اوږد منځې وکړو او بس زه په دغې دوران کې ما د ده د دې مونځ خوند ته مزې ته خوشو خوزو دی صفاتو تکتل بس بیا زه اوده شوم چې سار سار شو د امه قصې په مونځ باندې ولاړو سار کې دعا شروع کړله او بیا پا
په دعا کې ویل هبلی نفسی یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین مال خپل ذات راک، زیا الله زستان استا ذات غواړم. او وی فرمایل الہی لقد حکمتنی بامرک واقمتنی فی بلایا هذه الدنیا، یا الله بستاز پیدا کړی ما او د دې دنیا په دې مصیبتونو کې او په بلاګانو کې او په ازمایښونو کې دې زه ادرولې ما، ثم قلت لي استمسک، او بیا دې راته حکم دا کړی چې درست او ټیکو سیګا، فکیف استمسک ان لم تمسکنی بلطفک یا قوی یا متی، نو کته مې درست او ټیک نه ادرې نو زه به څنګه درست او ټیک ادرېږم. الله تا پیدا کړی ما او تا راته ویلی دی چې دی دنیا کې به زما عبادت کې درست او ټیک به اوسېږي، نو زه خو ډېر کمزور یم، ادرېدی نشم، ستا حکم پوره کولی نشم، خو یا الله بس ته خصوصي رحم و کرم وکې او ته راته د خپل عبادت توفیق راکې. سار سار کې چې کومو بیا په جړا شو په ما حالت کې او ډېر زیات اوږدي اوږدي دعاګانې وکړلې، یا الله ما اوبخی، یا الله ما اوبخی، او به ویل یا الله درې سیزونه مې درنه غوښتي و، دا دوه خو دې راکړه، خو دا درېیم هم خیر دې راکړه، د دې درېیم نه بغیر مې کار نه کېږي، که دا درېیم دې نه یې راکړې نو یا الله تا ته نشم در رسېدی، مشکلات دي، رکاوټونه دي. راته وی زه ولیدم وی دا ویریده، وی ما ته ویل چې ګوره دا د راز خبره ده، دا به نه ښکاره کې، وی ما ورته ویل چې نه خلکو ته به ښکاره کومه، وی ما ته ویل چې نه ګورې دا به بالکل نه ښکاره کې، ما ورته وویل چې زه نه به ښکاره کوم ستا په ژوند باندې، خو یو شرط دی. وی ویل چې وایه څه شرط دی؟ ما ویل چې شرط دا دی چې تا دا کومې درې خبرې یادې کړې او د دې درېو خبرو تذکره دې کړې ده، ما ته به دا درې خبرې ښکاره کې او دا به راته وې. ده ما ته ویلې چې ما د الله نه درې څیزونه غوښتي، یو څیز مې د الله پاک نه دا غوښتي و چې یا الله ډېر زیات خطرناکه سخته فتنه د زنانو ده، او زما ډېر زیات خوب او یېره ده چې د دې زنانو د دې فتنې په بنا باندې زه چېرته ستا د عبادت نه د درست او ټیک لارې نه وانه وړم، نو یا الله بس د زنانو د دې فتنې نه مې ته محفوظ کړي. دویمه دعا مې دا کړې وه چې یا الله د خپل ذات نه ما سوا د ایس خوب او یېره زما په زړه کې مراولې، چې د څه نه هم زه یېرېږم نه. دا دوه دعاګانې مې قبول شولې. نو د زنانو متعلق الله مې طبیعت داسې جوړ کړی دی چې په زنانه او په دیوال کې ماته فرق نشته، د ټولې دنیا چې څومره ښځې دي که هر څومره خوبصورت دی، نو ماته هغوی کې او په دیوال کې فرق نه پاتې، ماته یو شانتي دي ده. او دا دویمه کومه خبره چې وه چې یا الله ستا د ذات نه ما سوا د بل څه خوب او د بل څه یېره زما په زندګۍ کې نه، زه بالکل د دنیا د اسنم نه یېرېږم. د دوی په مرګرو کې یو مرګری دی مشهور تابعی دی، قتاده رحمه الله. قتاده رحمه الله فرمایي موږ په ځنګلو کې روانو، د شپې به مزلې کولې او موږ ته به داسې محسوسه شوله چې ځنګل کې دا کم ځای دی په دې کې زمری ناستې دی، دا به وي ورکوشو په تش لاس به هغه ځای ته په تکو تورو تیارو کې ننوتو. موږ به ورته ویل چې زمری به دې اخري، مات به دې کې. وی ده به په جواب کې ویل چې زه شرمېږم د الله د ذات نه، چې د الله نه ما سوا د بل چا نه ویریږم. نو دا دوه دعاګانې مې قبولې شولې. درېیمه دعا مې دا کړې وه چې زما خوب بالکل ختم شي، بس ما ته د اوږد کېدو بالکل ضرورت نه، زه کلم نه سملم، نو بس ټول عمر ټوله شپه مې عبادت کوم، ټوله ورځ مې عبادت کوم، ملاسته او خوب دا زما د زندګۍ نه ختم شي. نو ما ته د دې په جواب کې ویلی شو چې نه، دا دعا ستا نه قبلیږي او د دې حاجت نشته دی. نو ما ورته وویل چې خیر دی، ته خو دومره لوی عبادت کې ماسوتن دلته په مونځ ودرېدې، د ساره پورې په مونځ باندې ولاړې، د ورځې ټوله ورځ روژه نیسي، په جهاد کې په قافلو کې ګرځې، نو په خپل ځان باندې ویرېږه، بس دی، بس دار څه ټیک دي، درست دي، د ځان خیال ساته. ما ته په جواب کې ویل انی لاخشا ان اندم حیث لا ینفع الندم، چې ما سیره داسې ده چې په داسې ځای کې به پښیمانه شم چې به پښیمانتیا ماله نفع او ګټه نه راکړي. دا یو عجیبه سوچ، دومره عبادتونه کوي او د هغې به وجود احساس دا دی چې اسې نه په داسې ځای کې خپیمانتیا راشي چې بیا خپیمانتیا ګټه نه ورکړي. نو په دنیا کې که انسان خپیمانه شي نو خپیمانتیا ګټه ورکوي، څه تدارک به د هغې وکړي، او که پس د مرګه انسان خپیمانه شي نو پس د مرګه خپیمانتیا انسان ته فایده نه ورکوي. د دنیا نه
بیرغبتی دام د دوی په زندګی کې انتها ته رسیدلې و. خدا دو صفتونه ډیر زیات عجیب دي، یو جهاد او یو زهد، او دا دواړه جمع کېدل هم ډیر زیات عجیب دي. کم خلک چې جهاد کوي نو چونکی هغه د دنیا په مارکو کې مخی د یو زینه بل ځای ته سفر کوي، د دنیا د حالاتو نه ځان خبري، نو په هغوی کې زهد او بیرغبتی دومره په انتها کې نه. او کم خلک چې زهد کوي بس چرته په یو ګوټ کې ولاړي، ناغه د جهاد او د ماریکون نه خبري. الله د عامر بن عبد الله رحمه الله په زندګۍ کې دا دوه صفته دومره عجیب راځي مکړو چې زاهدم د انتها درجو او مجاهدم د انتها درجو. کله بچ دا په جهاد کې تو نو جماعت به تشکیلی ده، لشکر به جوړېده، ګروپونه به تقسیمېدل، نو زه به ښه غور او فکر وکړو، ځان له بیې پکې ملګري پیدا کړو. بیا به ویل چې زه به تاسو سره په دې جماعت او په دې قافله کې خو درې شرطونه مې دي، که په دې درېو شرطونو را سره چلېدی خو ستاسو ملګری به یم په دې سفر کې، او که په دې درېو شرطونو را سره نه چلېدی نو ګورې بیا به زما او ستاسو لارې جدا وي. لومبه شرط خو می داده چې به زه به ټول خدمت کوم، خدمت به تاسو نه کوم، ټول خدمات دا به زما په ذمه باندې، که په خدمت کې مراته رکاوټ جوړ کو جدا کېږم بدن. دویم دا چې اذان به زه کوم کم ځای کې چې د مونځ ټیم رالی، او په سفر کې د دې خبرې ډېر لوی اهمیت دی. انسان مختلفو د ځمکو په حصو باندې تیریږي، چې اذان کوي د ځمکې پې ګواه جوړیږي، نو اذان به زه کوم. او دریم دا دی چې د خپل وس مطابق به خرچ کول زه کوم، ستاسو چې څومره حاجات او ضروریات په دې دریو خبرو کې به راته رکاوټ نه جوړول، چې خلکو به ورسره اتفاق وکړو، د هغوی سره به په سفر کې تله، چې په کوم ځای کې به ورته رکاوټ جوړ شو بس ایسته به د هغه خلکو نه لاړ او ځان له بیې بل ملګري پیدا کړ او د هغوی سره به ته اخلاص والله. الله پاک د بې انتها درجې ورکړو. ډېره زیاته مشهوره واقع ده، سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه چې کله کسرا فتح کړله، د دنیا طاقتور مضبوط محکم حکومت او بادشاهي او جواهرات ملغلرې سرزر سپینزر کپړې ار یو سیز بې انتها په هغې کې، نو بیا حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ لشکر په یو ځای کې ودرو او وی فرمایل مال غنیمت دا تقسیمو او مال غنیمت دا راجمه کو. مال غنیمت ټول راجمه شو، د تقسیمولو مرحله شروع کیدله، په دې کې یو کس رالی او مخی پټ کړو او دسې یو منګی راوړو، او صحابه کرام فرمایي چې د غوا د سر نه غټو او هغه ټول د سرو زرو نه جوړو او دنده بگه ټول ملغلری او سر زر، اول دا ما تاسو لراوڑه ده. نو صفا سالار سعد بن ابي وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تی تپوس او کو چی دا تا تا کم زی که ملاو شوی ده جهاد و دوران کی ما یو زی که حمله کرده و زمال است دار آغلی ده، دی چا تپوس او کو زان لخودی تی نده اغیسته، ویل چی تاسو ده دی خبره کوی ده کسرا دا ټول حکومت دا د نوک د سر به قدر ماته نه دی، د نوک د سر عمر قیمت دومره د دې کسرا د ټول حکومت او د دې بادشاہی نه دی. نو صفا سالار سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ ته تپوسو کو چې تا خو ډیر زیات عجیبه کار وکړه، کدا تا نه راوړې مونږ چاته پته د دې نه و، او تا راوړو نو مخ کارا که مونږ تو وایه ته څوک خپل تعارف وکا. نو فرمایي چې بس دې کس مخ امقه سپټ کو، مخ واړو او روان شو، ویل چا د پاره می چې کړه دې اغه ته معلومه ما اغه ته ما د نوم پته ده او د پلار د نوم مرته پته ده، تاسو د پاره می کړه نه رینو تاسو ته می د نوم د خودلو سو ضرورت نشته. سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې دې کس په سو لګی دا کس څوک دې معلومه کی چې خیمه تلاړې او کس ور په سپټ لګیدلو، نو پته ولګیدل چې عامر بن عبد الله رحمه الله دې. دا د مشهوره واقعا ده چې دا دومره لوی اخلاص دا الله پاک د ته نصیب کړو. په یو جهاد کې یو خوبصورت وینځه پلاس باندې راله مسلمانانو ته د مالی غنیمت حصه وه، په هغې باندې بعض شروع شو، د هغې د حسن تذکره هم کیدله، د جمال تذکرې کیدله. نو دوی ویل یاره دا مال راکې زما په حصه کې، نو خلک په دې باندې ډېر زیات حیران شولو چې د ده خودی خبرو طرف ته رغبت بالکل نشته دی، او دا پخپله دا خبره غواړي. نو ټول اتفاق وکړو چې دا بدله ورکړو، دلیدلې نه وه چې څنګه ته ویلی شو ستا شه، ده ویل د الله د رضا دپاره ما آزاده کړې. ښه
خلکو ورته ډېر بحثونه وکړه چې خیر دی مونږ به نورې وینځې درکړې وې، غلامان به هم درکړو. د ویل نه، الله ته به هغه سیس پیش کې چې کم خلکو ته انتهایی محبوبی او کم انتهایی خوښي خلکو ته او کم د خلکو په نظر کې انتهایی قیمتي. په دې باندې ډېر لوی ازمایښونه راغلي دي، او د ازمایښو سبب او وجه دا و چې یو ځل دا د جومات نه روانو یو زمی هغه کافر ته ویلې کیږي چې د مسلمانانو په ملکی د حکومت په اجازه سره اوسي. هغه یو شرطي یو پولیس رانیول او په دې مړای کې ورته پړې اچول او راخکو، او هغه د چغې سوري والی چې ما آزاد کې ددنه ما آزاد کې ما آزاد کې ویل ز زمی مال اسلام حقوق را کړی دي، ستاسو پیغمبر را له حقوق را کړی دي، دا خپل پیغمبر د هغه حکم خیال او ساتي ما د دې سړی نه آزاد کی. دا وره لیو سړی د لاس نونیو چې بای دا سړی دی ولی گیر کرده دی، دا خوزب و زمو زمانگی و افسر دی دا اغا کور سپایی پا دمانده کن دیتی ویل تخپل کم ٹکس چی در مانده لگی دل اغا سی ادا که دو ویلاو زو سی ادا کن ما زده مسلمانانو در طول و قوانینو خیال ساته من و دا سړی چی دی دا می ار وقتی بوزی سپایی را مانده که خدمت را نه اخلی تخپل و بچو دا گتی وطی نی اوکاگلی ما. بس خلق ټول راجمه شلو د ملګرتیا وکړه د امیر بن عبدالله او دغه پولیس نه د ځمی آزاد کو. بس هغه د خلاف یو سازش او تدبیر جوړ کو، نور پولیس سره میلاو شو او په دما نه مقدمه دایر کړ چې دا باغی دی د حکومت قانون نه مانی، او به په دما نه چې کوم شکایت وکړو په هغه شکایت کې په دما نه درې اعتراض کړو. یو اعتراض په دما نه دا کړو چې دا سړی ټیک نه دی، دا د واده نه منکر دی، دوی پیدا کړو چې دا د دې علاقې غوښې نه خوري، او درې مې دا ویلو چې دا د حاکمانو مجلس کې شرکت نه کوي. او دا خبره دومره په تیزۍ سره روچته کړې شوې وه چې د بصرې نه په دې یو شکایت نامه ولیکلې شوه، او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته مدینې منورې ته ولیږلې شو. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د بصرې والی رو وغوښتو او ورته ویل د دې سړي تحقیق او معلومات وکا، او په دې باندې چې دا کم شکایت دي د دې وضاحت د دنه طلب کړه. کله چې د دنه وضاحت طلب شو نو د تړومبي ویلې شو چې ته واده والی نه کې، د په جواب کې ویل چې زما نفس ته او زه د خپل نفس نه خبر يم، په دې مې د الله د ذات محبت غالب کړي که واده مې وکړ نو چرته دسي اونې شي چې بیا د الله د ذات د محبت په ځای باندې د اهل او عیال محبت دا په غالب شي. زه د واده د سنت نه انکار نه کوم او زه د رهبانيت اختیاروم، خو خلق خي د الله عبادت هم کولی شي، د اهل عیال خیال هم ساتلی شي، او زه کمزور یم، زه دواړه خبرې نشم کولی، نو د دې وجې مې ته انکار کړی. غوښه والې نه خوري، دویل په دې علاقه کې مجوسیان ډیر دي او دا مجوسیان دا غوښې راوړي، نو ماته پته نه لګي چې دا دوی په صحیح طریقې سره ذبح کوي او که په صحیح طریقې سره ذبح نه کوي. د دې وجې نه زه احتیاطاً دا غوښه نه خورم. بی ویل چې ته د حاکمانو په مجلسونو کې نه کینې، نو دو الله په جواب کې ویلې چې د حاکمانو په دروازو کې کم حاجتمن خلق ولاړ دي، دا غوی حاجتونه پوره کوي، بس دا ډېره ده، ما در غوښتلو در بللو ضرورت نشته، داشته خلق کنټرول کوي. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته چې کله دا جوابونه ورسېدل آپ مطمئن شو، چونکې دلته د خلاف یو سازش او تدبیر روچت شوی نو مسلې جوړېدلې. د دې وجنه اغا د حکمت په بنا باندې دا فیصله وکړه چې د تو ویل چې خیر دې ته د علاقه فریدا او د دې زنه شام ته لاړ شه. کله چې د علاقه پر خودله او شام ته تو، نو د دې ټولي بسری ټول خلک راوتی او د دې رخصتولو د پاره او ډیر زیات خلک خفو، ډیر زیات خلک پریشان او ډیر زیات خلک درمند. بیا د خلکو تو ویل لاس اوچت کړي، خلکو لاس اوچت کړه، د ویل یا الله هغه خلک چې په ما باندې د دروغ الزام لګولې، یا الله هغه خلک چې زه د خپل کلي او د خپل علاقې نه په ظلم او په جبر سره وکاګله، یا الله هغه خلک چې زه د خپل استادانو نه ملګرو او د دوستانو نه جدا کړم. نو بس د ټولو خلکو ذهن د دې الفاظو ته متوجه چې دا خو ډیر لوی بزرګ دی او ډیر لوی او غټ عالم دی، دا چې اوس الفاظوي بس هغه به قبليږي، د خیرې به قبليږي او دا خلق به تباه او برباد شي، لیکن د عجيبه الفاظ استعمال فصفه عنهم، یا الله دغه خلق ټول دوی ته معافي او درگذر وکي، وهبهم العافيه في دينهم ودنيا، یا الله په دین کې ول عافيت او خوشحالي ورکي
او د دنیا خوشالیانی او د دنیا عافیت مله ورک. دا د عجیبه الفاظ چې د دروغ الزامات به لګولې شوی د علاقې نه جلا وطن کولې کی د خلاف سازشونو تدبیرونه کیږي او دومره لکه د غم مقام و چې د دلته یو جلیل القدر استاد مترب دا غنوم دا په دغه شپه کې چې سار دا جلا وطن کیده ودا ټول شپه دغه کورته تل او راغلې تل او راغلې هغه ته ویل چې نور څه غم راته نشته خو زبستانه جدا شم ستا د علمی مجلسونو نه به زه جدا شم خو د هغې با وجود خیری اونکړلې دومره عظیم شان دعا دی د دغې خپلو دشمنانو د پاره وکړله. حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ په دغه دور او په دغه زمانه کې د شام گورنر عامر بن عبدالله رحمه الله د دوی حالات ورته معلوم شوی چې دا دومره جلیل القدر عظیم الشان او لوی انسان دی نو په شام کې هغه استقبال ته ولاړو. بیا چې کله دا شام ته ورسید نو یو خادم ولا مقرر کو او هغه ته ویل چې د کم ذریات هغه ذریات به ما ته را رسي. د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ د زینب بدل شاهی خوراک راتو لیکن د باغه خوراک بالکل نک او وچ روټی داغي ټوکړي به سره پرتی صرف او صرف هغه ټوکړي به خوړلې. بیا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ ته حکم وکړو چې دل لس غلامان ورکا او لس ول اسونه ورکا د سواری د پاره. کله چې دته دا خبر ورسید د اغینه انکار وکړو الکرتویل ول انکار کې دا خود عثمان رضی الله تعالی عنہ تحفه د تاته د حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په لاس درته ملاوی دی ویل شیطان په ما باندې د مخ کې نه مسلط ته او چې اوس لس مې غلامان شنو شیطان برا باندې څومره مسلط شي او یو خچر مې د پاغي باندې سفر کوم ذریات په پوره کوم دا غي د حساب او کتاب نه یریګم چې لا اوس د دین علاوه لس مې نور اسونه شنو د دې حساب او د کتاب سره بسکم د دین انکار وکړه. معاویه رضی الله تعالی عنہ په دمان ډیر زیات اصرار وکړ چې ګور استاس ذریات یې تقاضی اغه ذریات اغه تقاضی مونږ ته وایا چې هغه د لپوره کو د پټو کو په مزاق کې عجیبه جواب ورکړ او مقصد اغه د دې خبرې نه مایوس کول چې زه تانه اس نه غواړم بس ما مچړ د ویل یاره شام کې چې کله زوما نو په دې شام کې د دې زیاده سفر چې ما کو دل ترالم د دې زیاده موسم یخ دی نو دی روجو کومه ته خوان او مزه نه میلاوي او بصره کې چکم نو د بصری موسم ډیر زیات ګرم نو دا غزه روجو به یو خوان او مزه را کول نو کدا کولای شي چې د بصری ګرمي داراله په شام کې پیدا کنو. معاویه صاحب او خندل چې دا خونه کی نو یې فرمایل چې دا کار نش کی داراله نه بدلی نو بس د نور څه زما حاجت او ضرورت نشته. ډیر موده چې د په شام کې تیر کړنو د خپل کلی د بصری یو خاص کس شام تراله او د سره ملاقات کو چې کله د سره ملاقات کو بزت اړو ته پوسو پختنه ونه کړله او بیا کله د ماخام د روټي ټیم چې شروع ټیم پیونه خوړله نو غسړی پریشان شو خپه شو د تی ویل ګور ز استاد علاقې د زین راغلم تا ارس ال تفریخ دی ما خپل ته په معنی بلا ته پوسونه کې چې پلان کې څنګه دی پلان کې څنګه دی پلان کې مړ دی پلان کې ژوند دی په دې په بلا با سونو کوګه په شپې وو لګو نو هغه ورته په جواب کې ویل چې کم خلک مړه شوي دي یا کم خلک ان قریب مړ کېدونکي دي په هغوی باندې د بحث کولو څه پیدا یا مړه دي یا مړ کېدو واله دي نو څه پکې هغوی په ما د روټۍ ونه خوړله. ویل خفه کېږه مه ستا د میلمستیا او د هر څه ماته احساس دی خو ما سره چې کومه روټۍ پرته ده ابه ته ونه خوړلی شي. بیا یو تیلی کلاو کړه او د هغې نه یې وچه روټۍ روکاږله چې زما په ملکیت کې صرف او صرف دا دی نو که خوړی شي تا ته د دې اجازت دی خو ماته پته ده چې دا ته خوړی نه شي. حاکمان به دله راتله ملاقاتونه به ورسره کول او دله به ډېر زیات د دنیا د سیزونو متعلق تذکرې کولې چې دا به دله درکو دا به دله درکو او که چېرله به دله حاکم ملاقات لرالې ده به عجیبه جمله استعمالوله د الله د پاره د دنیا ترغیب ماله مرا کوي او د آخرت نه مې غافله کوي م د دنیا رغبت مرا کوي د آخرت نه مې غافله کوي م دا خبره هر وخت به دې حاکمانو ته کوله. په دغه دور او په دغه زمانه کې یو ډیر لوی محدث او نیک انسان خوب ولیدو او په خوب کې وزی فاک صلی الله علیه وسلم ولیدو. وزی فاک اسلام ته دا په خوب کې وی چې ماته دعا وکړه. وزی فاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل زما په دعا سه کې عامر بن عبدالله تا ته دعا کوي کنه دا کافی ده. دا د وزی فاک صلی الله علیه وسلم
په خوب کې د دوی د پاره بشارت. کله چې مرض الموت زن کدنې شروع شو ډېر زیاتې جړل. خلک ته یو خوابل خواناستي او د دې صفاتونه ذکر کو. دومره دې جهادونه کړي، دومره دې درسونه کړي، دومره دې عبادتونه کړي. دوی عجیبه جمله استعمال کړي او د دوی د ژوند د حالات او د تذکيري دا غنه چھوڑ او خلاصه ده. وی فرمایل والله ما ابکی حرسن على دنیا، د الله په ذات مې قسمی د دنیا د حرس د وجې نه جړاګانې نکو. چې کور پاتې شو، خلق پاتې شلو، او د دنیا سیزونه رانه پاتې شو، او جزء من الموت، او د دې وجې نه جړان کوم چې د مرگ نه ډېر زیات ایریګم. د مرگ کم درد دی، تکلیف دی، د جسم او د وجود سره تعلق ساتي. ظاهری درد او تکلیف دا غبم تیر شی، برداشت به کم مشقت او تکلیف دی. و انما ابکی لطول سفر و قلت الذات، دا الله په ذات می دی قسمی زی چی دا جڑاگانی کوم د دی وجنی کوم چې سفر ډیر اوږد دی او توشه را سره ډیر لگه دا. دا سو کوی عامر بن عبدالله جلیل القدر تابعی طول عمری د قرآن او د حدیث په خدماتو کې تیر شوی دی، طول عمر په جهاد کې تیر شوی، ټول شپه به مونږ کوو، د ورځې به روزنی ولا، د دنیا نه بالکل بے رغبت او چا کله کا سړه روټۍ به خوړله. اس قسمه ساز او سامان ور سره نو تر دې پورې چې اهل او عیال سیم نو. لیکن هغه دا خبره کوي چې انما ابکی لطول السفر و قلت الذات، جڑا پدې معنی کوم چې سفر ډیر زیات اوږد دی او توشه را سره نشته. نو مونږ خلک چې اسم نه دی کړی مونږ سره بس توشي. به فرمای ولقد امسیت بین سعود و هبوت، ما ژوند سي تیر کړی دی چې کله خکتا کله برا، اما الی الجنه و اما الی النار، لہذا یا به جنت طرف تزم او یا به جهنم طرف تزم، فلا ادری الی ایهما اسیر، نو فتراتن لګی چې ټیکانه به میکله. جون کې قسمه قسم حالات راځي، کله د نیکی شوق غالبيږي، کله کمزوري کیږي. نو تعبیر د دینه کې پخکته برکې دوه معنی، کله خکته شوي ما او کله بره شوي ما. نو اوس پوهېږم نه چې زما انجام، زما انتها، زما ټیکانه بسی. دا الفاظ ویلې وفات شو او په شام کې د بیت المقدس په خوا کې دا دفن کړی شو. نو عامر بن عبدالله چې د دې امت یو عبادت گزار، د دنیا نه یو بی رغبت انسان، د صحابه کرامو یو خصوصي شاګرد دی او ډیر زیات جهادونه مهنتونه کړی دي، د دنیا نه ډیر زیات به انتها نفرت کوونکی و. دا داوی د زندگی حالات او نه چوڑو خلاصې ټوله دا و چې د دنیا د زندگی ډیر فانی عارضی او بی وفا ده، او اصل مهنت، فکر، درد او سوچ د اخرت د سفر او د اخرت د زندگی په کار دی. لا پاک دې مونږ ټول ناراضی شي او د دوی د زندگی د صفاتو نه دی الله سمون تمرا نصیب کی. وما علینا الا البلاء.